ډالر لاندې او ډالر باندې ډالر څه شي تبا برباد کړي سره زر او سپین زر یې نه راغون کړل یهودیانو عیسایانو او خپل کاغذونه در باندې خرڅوي د سرو زرو په بدل کې او د سپینو زرو دا خو یو لوی ګیم دی په دې ستاسو مازغه چرته کار کوي په دې چې د چاو مازغو کار کړی و رسېدلي دي نو هغه هغې وژلي دي وژلي قبر ته یې رسولي پانسي کړي دي چې دا خبرې ته ولیکې خو د زمري ورځ ژوند د ګیدړ د سلو کالو د ژوند نه زموږ خوښ دی کاغذونه در باندې خرڅوي امریکا ډالر لاندې او ډالر باندې او ډالر لاندې او ډالر باندې ډالر څه شی دی کاغذ په کاغذونو موږ لوبوي اول ته ورته پټو موږ ماشینونه لګولي یې لکه تا پټو سټیټ ماشینونه لګو 2000 د زوره دي چاپ کوه ته چللې یو لاکھ چاپ کوه نو څه چلو شو دا غي په خرچه راځي په ډالر چاپ کولو هیڅ خرچه پې نه راځي او په مو تا باندې دلته سره او سپین ارسره نه پیوړي سامانونه هر سمال دولت پیرانه وړي او کاغذ راکئ اور سوړي کاغذ راکئ اور سوړي دا لوبه شروع ده په دې خبرو تاسو ما څه سرم کار نه کوي نه به پوه شي خو غرض دا چې د يهوديانو عيسایانو میشن دا هغه لګیا دي مونږ څه کم کم زیتا اوس تا قشان تاسو پیژنې یو کرنسی په بل بدلېږي نه سبا یو بل په بل بدلېږي یو مال په بل کې بدلېږي آنلاین تجارتونه دي ټول په نت باندې تاسو سره زر واله او دلته پیسې کوم کې جمع کوو سره در بتاته وی ودارل کم دي درل خو یدارل او تم په یقینو کې چاورالل او وی خبرې ټولې کله چې وګوار امریکای يهوديانو عيسایانو هر څه بداغي پلاس وسیم دي بیا می اړه مم تي ونوي یو لوګي تن نه بدی ملکی چې هغه وخته او دا دجال ته لوبه جوړیږي دجال دا دجال باس ختم دي د منبر او محراب نه محبوب به فرمایي کله چې د منبر او محراب نه د دجال باس عالمانو ختم ک پرې خو نه کوي نو په دقه قریب الزمانه د دجال اوس دجال نږدې دی راځي بیا تاسو د منبر محراب نه چې د دجال تقریر اوریدلې په دجال حدیثونه چاګویلې ختم شوی دی کنه دا دجال زمانہ دا دجال ته ټول سیستم روان دی برابر یو تا تاسو ورېدلی دی دجال چې وړي او ځکه قحط براولی دجال چې وړي او ځکه پراخې براولی هر څه به ملاوي نو د دوبه غونته یو خار تر حوالہ د دوبه چې سمره خوراکونه دی او سمره سیزونه دی اټول د غټو غټو کمنیانو سره دی کمنیانی د چا دی د يهودانو عیسایانو چې کله یو وخت به دوبه به خوراک بن کی د دوبه ول بټول شیخان د لوګي نه مړي پته لو باندې بیا روټه نه ملاوي اې دې داسره نوټونه تاسو نه ته کوټه ډا کړی دا پیسو خو تاله پیسو څخه درکې نه نو تاله په پیسو بس څه پیدا بدل تا نه سو کاغذ نه وي وی چې را دې حیثیت ختم ویلی ختم شو بس مونږ غوډو منونه چې ډالر څه شي دی او نوټ څه شي دی دا خو مړه کاغذ دی سر زر راکا سپین زر راکا چې درا څه درکم دا خوراک د پاره دې ته لوبه جوړیږي روانه ده جوړیږي به دا خبره